ځینې خلک وایي الله تعالی له اسمانونو څخه خبره دی، او ځینې نور وایي چې الله تعالی هیڅ ځای نه لري. نو په دې اړه صحیح قول کوم یو دی؟ صحیح مسله کومه یوه ده او صحیح عقیده کومه یوه ده؟ ځواب: اهل سنتو په قرآن کریم او سنت او اجماع او عقل او فطرت باندې استدلال کړی چې الله تعالی په خپل مخلوق باندې اوچت ده او لوړ دی. په قرآن کریم کې خو په مختلفو دلالتونو سره د الله تعالی لپاره په خپل مخلوق اوچتوالی ثابتوي چې الله تعالی اوچت دی او بره دی. کله د اوچتوالي په ذکر کولو سره، کله د بروالي په ذکر کولو سره، کله د هغه لخوا د شیانو د نزول په یادولو سره، او کله د هغه لوري ته د شیانو پورته کیدلو سره، او کله دا چې الله تعالی په اسمانونو کې دی. اوچتوالی لکه الله تعالی فرمایي: سبح اسم ربک الاعلی، د خپل رب چې هغه ډېر اوچت دی د هغې پاکي بیان کا. بروالی لکه: وهو القاهر فوق عباده، او له هغه څخه د شیانو د نزول لکه: انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یقینا موږ قرآن نازل کړی او موږ به دې حفاظت کوو. او هغه ته د شیانو پورته کیدل لکه: الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح يرفعه، او په اسمان کې د هغه شتون لکه الله تعالی فرمایي: امنتم من في السماء ان يخسف بكم الارض، او په سنتو کې لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعا کې لاسونه پورته کول، لکه څرنګه چې لسګونو حدیثونو کې راغلي دي، او لکه څرنګه چې په یو حدیث کې د وینځي په اړه راغلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل: الله تعالی چیرته دی؟ وینځي وویل: په اسمان کې دی. بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل: زه څوک یم؟ وینځي وویل: ته د الله رسول یې. د وینځي مالک ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل: آزاد یې کړه، ځکه چې دا مؤمنه ده. نو دا امت آزاد امت نه دی، د ځان نه د هیڅ شي واک نه لري. ځینې خلک په دې پوهیږي چې الله تعالی په اسمان کې دی، خو بیا هم ګمراه خلک له دې انکار کوي چې الله تعالی په اسمان کې دی، او وایي نه بره دی، نه لاندې دی، نه ښي طرف ته دی، نه چپ طرف ته دی، بلکې دوی وایي چې الله تعالی په هر ځای کې دی. دا غلط عقیده ده. ټول سلف صالحین متفق دي چې الله تعالی د ذات په اعتبار سره په اسمان کې دی، او د هغوی ویناګانې او اقوال امام ذهبي رحم الله په خپل کتاب العلو وللعلي الغفار کې لیکلي دي. او د عقل په دلالت سره ټولو عقلمندو خلکو ویلي چې لوړوالی او علو د کمال صفت دی، اوچتوالی. او که داسې وي، نو دا باید د الله تعالی لپاره ثابت شي، ځکه چې هر د مطلق او کمال صفت د الله تعالی لپاره ثابت دی، لکه څرنګه چې د فطرت نه هم معلومیږي. د هر انسان دا فطرت دی چې الله تعالی بره دی، په اسمان کې دی. او کله چې یو انسان په یو مصیبت او مشکل کې راګیر شي، نو هغه فطرتاً د اسمان لوري ته توجه کوي او بل هیڅ لوري ته توجه نه کوي. عجیبه خبره خدا ده چې هغه څوک چې د الله تعالی اوچتوالی منکر دي، هغوی هم د دعا په وخت کې لاسونه اسمان ته پورته کوي او بل لوري ته خپل لاسونه پورته کوي.